ورش ورش باريال مشر ميجا بخبل كور كنا سواد والله بستي يا غاني زنشر زكبرنا شو رم خبل دكور خبره دادا زب كبر خبل ايه بكامرا لاس كيدش بس خاني تبي سو ورش ذا نتتصور اذا تشيش ماك ليش برام دليبر اورن دا زاس ورش من دليبر ورش دلتي راوي ورش ورش دلتي راوي زان فاطم زيد سالي لور شكنا صور دخو زرقا وزرقا ولوخي اي ما يد زام تو بغيتو ستار زام تو خاول كور تري ولا بخاول ولا اي خبر اي ما تدمر كورونا يا ازداد ما انا يا ولوخي ما شاء الله ورش مند مند صبرك اوكي ولي تاتا شال لايف كربون ايه وزي ما انا الجزائي او حكومات السياسه طرف ولي ولي ورشه ورشه ولي اوز دن روزي ولي اوز دن روزي اه ولي بلاز دلي بروبلم داد مني باتا بلاكي ولا كاسين الله مش تجرنا اوكي اوكي صبر ولي صبر كذا زرا دمخا ولي صبر راشه ورق ورق ادواني يو سيو مين زيو او كاسين ورشه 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 لا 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 بكل دو دو زك اسو كي دودي نا بخو ما نو تي بيل شو كي خري الا ما تبغى غتول باك برت دي زي ولي خدا خيرن ودا ز بروبلما خا كامرين لا شاتا شا كامرين لا شاتا شا اي يو بيلي ني دمين زلي بساري بيو تخوالا راغلا ار سري دو غادي دي وادي دي تيك تاك كي ناس يصير خبري كاي شابه شابه دو كي مين زاي فرشتانه په مخرا لا غيست کوم اپرین اپرین دا کور کار نه نشی کولای تیار یو خړ تیار یو وسره د روزې بعد د روزې مات بعد د روانې د کور کې بخلې کوي وایي لګي زدک لا وکي و مين زو ګوتنا بن تعالو الو نخ کاری نخ کاری دا قصې ښکارې کا دا قصې او و مين زو مين زو پاري سیا کون تو برو ماش بس خانه اوکي پاکه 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 دا شاته بغلونو بسیم ولا دا کونه بسیم ولا شاینه هم کدا نخکاری باریال نخکاری دا ټول په دې پهلې په دې په دې شاته د سیو مينځه ولا تاسو نه زه خسته مينځم زه بس زه دا ورشه باریال دا کوم یو به تیرې کوي تاسو اوکي دا اوس شات څه کو اي ولي ته وای کار کوي والله قسم په خدای سبا مستقبل ولي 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 ها من حدیثی هست من جزام میتوم سیست؟ زا جزام میتی برو گمش کن سی برو سی برو تو کل دختره جزام میتی؟ ما هم دختر لازم من دبل پرو نسو تو یک من یک ستا دبل برابر نشو ستا دبل بزو فن کمیس خبر مرکوال می مرکوال می ایس خبر نشته ایس خبر نشته رسا پات سو پلتو پلتو رئیس جمهوریت اشپس خانه رئیس جمهوری د شپسخانه ابل شپسخانه د لانچه ته بلاړل کچیر بلاړل سورا کسولا هغه کومود مینځي به ترازی اوه اي چی معنا یا ټوکته فرار ته تشنا ته تللو د هغه په تو ځای کې موټ مینځي ته تشنا ته تللو د هغه په تو کې امه تی په تشنا کې به زه څه کار پاتو ايه كجاي حس ورحس سلام بريال خدي خي خوغي شوندي در کړي ماتي قربان کي اي ما بجباس ناس تو مرت نا کو نشي شيطان رجي چوف جنې په باغ کې سره مړ شو او بیگ نو بیگ ریسپیکټ لابيو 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 صبر او جاده ولې ولاد خير ان شاء الله ولا اول پښ لمې دي څه په وای ولې نسوي کنه لايف راځي دېست دې سي اي صبا نه ورځ ده از مش خو ته ورځ ده من به سبا نه بل سبا به ني شو کنه سنډي نن سنډي ده سبا سبا اول پښ ورځ سکول تم زما یار ډېر به سخت دی خاوري نه سخت دغه ستيري ان شاء الله زه دا ولګي بيخي قسم دي د سار نه ډوډۍ نه ومن لايف ناراضم خو نن د چټي ورځ ووا درې ده زاز الله علم الله پامان الله پامان الله پامان زو سيت ولاګه پنيشمنت وږي ما او دا جنې مي خوخي غلي شه دوستانو د سړه کا دا قربان شمه در دا ته جنې کي ټولو نه لګي شم دا وچ کو نه دي خاوري شي خاوري چنجي دي پکې وش هغه نه جوړي سړي لور شو سمبي لوري نو ټیموس برابرۍ غنې ول سپینډ اپ
زوري نوري راخي جو امريكاني راخي جو نبي نيمال راجي كلها في دوس وي داوت شا داوت شا غلي شي داوت شا داوت شا كدا داوت شا انده خبرير دسوري او نيجي غي قران اي يا ولي شالا نا يو داوت شا لو داوت شا مور خزيلا قران دا تيزلو ورك زما ريكوست نا قبول دا چي ز ټيك ټاک ترا وته ما بده ريكوست يا چولي دو صبر زما ريكوست قبول نك دوستانو اس ام دا ټولي سره فالو کوي فالو کوي فالو کوي دوستانو ټولي فالو کوي بیگ لب بیگ ریسپیکټ فالو کوي یی او دالکان شیلی کی نورځه دالکان لیکي مرمر مرمر 2000 شو دوستانو فالو کوي ټولي فالو کوي دا شیلی کی نورځه ام ار مرمر مرمر څوک دا مرمر څوک په هغه ورانه دا غوړي نه اوکی شو لبی لبی ټولي سره فالو کوي دوستانو مننه اخ چارج خراب نورځه یخ کولی بابا لاوی پج او غلی شه دوستانو په نوې شینو مې املا وکړه که خدای قبول کړي انا انوې جنې کې زما بخیر کېس نه قبلې لکه پس کن لورګانو جګېږي کنه کاش کی وای وای په لیموش کې ناسم سبا راشه نه سبا خروجات نه سبا نه بزار وجه چې دې نس دینه ملاقات او ټیقان سره وجنګو توري دا جنې د کوم زیاته الا بوک تعالان سرکاری وشو اعلان خوشخبری دا ټولی جینه کوي شو پکې فری لاره کې په مرمر کې ملاقات کړې ده دوستان ما چې څوک ډیلیټ کبه ډیلیټ هی لا بي بر اخ وسای وسای باندې په پنیشمنت کو دوستانو ولا چې ویني کی اورګه دا راځي کوم چې وسای باندې پنیشمنت وکم څه پنیشمنت وکم نه په قران نو شټ چینج کو او دا مې واچول خلک ریکارډینګ کې پدې را باندې صبر کا دا تل پر پنیشمنت کوم ها قران نه هو وسای په پنیشمنت نه ورشه ورشه وسای ورشه ورشه آشپزخانه دی خپل آشپزخانه دی ومن زمان لونه ټولې مو زایته صبر کا اے کسو وای دا کمال د کور رښتیا کور ودانې کستم په الله واده زغ شي دې مرتوا چو زغ نه بخر کارنه کوم زبالا شي ته نو پر کوي خلک وره دوستانو پرې ته خپل کور ته دا ټول صفو دا ختان لپاره کوم خګیم تر اوسه ماته آپشن نه ورکی کا خدا ته چې څه پایو مين زمړ دي نه څه پای دلري ته ما نه لوري آی چې زه لوري زکم کاڅه ما پرو لوخ یو مين زل دونه څه پام یو مين زل کې ما کو پختنه لوخي چې زه داسې دودای په خوام شته چې یې ستاسو موږ مزاق کو پرې دا ویوالې چې وسې ماشاالله وای سمو کومندان دا کومندان ته مو مرګو وګورئ څه پوزه ولو خې اوس پوري کې ګرځم چې او نور چې یو دا خدمت د کور خپل خدمت نشي کولای د لون چې دا کنه ولی دا زما خپل یو کور چې دا یو روم کوټه ایمو د مور کوټه دا بل کوټه چې دا ایمو د ترا کوټه دا او بل کوټه چې دا ایمو کوټه دا او لون چې دا آشپزخانه دا مکمل آشپزخانه زو صفه کوم ځل بر د دې ز په خوم هر شی ز کوم او اخو سایت چې دا کنه هغه دا چې لونډری زدکه زدکه یا چې ته دلته راوښې یا ته بیا یاد وشي زه زلیو نه نه موس په پرمې لوخي منځل قسم دې مالی په قران چې ویډیو تي ها بیګا مې لوخي منځل واري مال قسم دې چې ویډیو دې جوړه کمه مالی چې زه خو دې کونی توب له خزانه غواړم خو دې لوخي منځل لې غواړم بل خبر ده زنانو کارونه کو اوکې صفو شو راځه راځه اوسې بس ته راځه دې دې وکړه راځه
لا بيو دوستان بيج لا بيج ريسبكت دغه سي دغه سي وسي ګوره د کور لوخي منځلم ډیر ښه کار دی باید زین کوم زه دومره زیاده کارونه کوم نه لوخ چې شنه یو په کور کې به ما کار نه کولو کنه زمون خور نه وکنه زمانه مشرور مشده هغه به دسي کار کولو زمون د مور ټول کار باغه کولو یو ما به کار نه کوم زمان چې کشر دی واجب دوبم کولو السلام علیکم اولی یو سکند ولادوستانو د کور په کار باندې سړی باید